بصیرت او علم نشته په کتاب کې کڅ نوی د مغزو په پیچو تاب کې په هټو لرا وتل له مغزو دا حسنه چې په دا ډیرو کتابو دا بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ونی کې هلو قدرمنو هوادوالو هله لرم چې ټول جوړو سي روغ سي خو وسي او داریانا تلویزیون خصوصا تر ماخام یا تاشم خبرونه لیدونکو سي هغه هوادوال مو هغه ګران هوادوال مو چې له هواد څخه بهر ګوري هغه ته هم د مینې ډک سلامونه وړاندې کوم هله لرم چې هغه هم د خپل فامیلونو ترڅنګ روغ او جوړو سي قدرمنو لیدونکو د خبرونه په دوه برخه کې به ډیر خاصه ملمانه را سره په خبرونه کې ملمای البته یوې منګو تاسو ته باندې خواني وکي او بلې حافظ د قران عظیم شان له دوی سره خبرونه ولرو خورازی مخکې لدی چې قاری صاحبانو ته بلنه ورکو لاړ شو د فیصل عاصم گزارش ګورو له گزارش نو وروسته بیرته منګه مهیروي سلام هموطنان عزیز آرزو دارم صحت و سلامت باشین امروز به خیر و خوبی سپری کرده باشین بنده در خدمت شما آمدیم به نزدیک پنتون کابل بگویم امی یک سیرایی یا درایی گفته میشه درایی سیرایی گفته میشه درست؟ چارایی گفته میشه چارایی کارت سخی یک را طرف خود زیارت سخی رفته یک را به طرف گردنه کارت سخی رفته گردنه و یک سرک دوگام طرف کارت چار رفته یکی هم طرف کوت سنگی شما میخوایم اول یک تصویر برتون نشان بتم فکر میکنم که امروز جرگه مشورتی است راه بندی بسیار شدید هست فعلا و هموطنهای ما تقریبا نیم ساعت بیشتر ما که آمده منتظر ماندن یا زود که شاید کمتر کمه رابطی زیاد است شما چند تصویر میشه از سر چارایی هم ببینین که همین لحظه هموطنهای ما به مشکلات رابندی مواجه هستن ترافیک ها رو میبینین که تا این وقت به خدمت هموطن ها هستن خب اینجا بازار هم یک بازار بسیار خوب است بازار خیلی پر جمع جوش است جمعیت خیلی زیاد در این ساعت زندگی میکنن و هموطنهای ما به میشکل دوکان ها و کراچی های مختلف هم ماندن و خرید و فروش تا ساعت های 9-10 شب میباشه اینجا و دیگر فعلا دیگر گفته دوستا خیر خیریتیست بیاین که از دوستا بپرسیم از رفیقا این رفیق ما زردالو آورده اول یک دو دقیقه همراه جنا صحبت میکنیم که چطور است مصروفیت هایشان بیا و خیر استاد بزرگوار رو میبینین که تا حال خیلی ناراحت هم مثلا امروز زیاد خسته شدن درست دا هم خسته شدن از خاطر می رابندی هم خسته شده از آخر چی قصه است که خدا رابندی زیاد است؟ فردا فکر کنم پلان از لجرگه دایر میشه و خاطر زمین بیروبار شوار اگذر زیاد است رای گردنه باقا بالا اگذر بند شده است همه موتر از این ساعت عبور مرور میکنن خب فیصل جان متوجه باشی که زیاد او طرف نری که موترها زیاد است دیگه اونا میبینی که استادم خیلی ناراحت است که حالا رابندی هم زیاد است ترافیک با زیاد ناراحت میگه درسته درسته راست خب نام شما اسم علیم جان است علیم جان امروز چند خلطه زردالوی وطنی فروختین امروز تقریبا یک 5 یا 6 خلطه سودا کردیم زیاد بیشتر نشد رابندی بود نمیشد دیگه خسته شیرین است یا نه؟ بله خسته شیرین همین زردالو دوستا که خسته شیرین نبود باز دیگه یک ذره آدم دل درد نیست مزه شما نمیخواد داشتنم خسته شد اکثر یادم به خاطر شیرین بودن خسته یک شوخی هم کنیم نه خب خلطه یک سیره است دیگه درست؟ خلطه چند مفروشین؟ کیلوگکی مفروشین؟ ایره کیلوگکی مفروشین کیلو 34 که 50 و خلطه اگه مفروشین 150 180 هم قدر می خلطه یک 20 رو باید غریبی می کنیم 150 180 نام خدا دیگه خوب است دیگه امروز چند خلطه گفتی فروختی؟ امروز دیگه از خاطرم بیروبار بازار خوب نو یک 5-6 خلطه سودا کردیم بیشتر نشد خوب است خب بخیر باشی آرام آرام آسوده باشی خوش آرام باشی خیر باشی دیدیم که سیاست زیاد از ما هم یک رقم ترسیم بخیر باشی زد باشی سلام خوب استین بخیر سلام بخیر آرام آرامی است زندگی بخیر میگذارم بخیر باشین سلامت باشی چیزی که رضای الله پاک است اول میخوایم معرفی شما را داشته باشین نام تان را برای ما بگوین نامم سید یحیی یکی از قصابای کارتسخی
سید یحیی جان، معلوم میشه که آدم خوشخوی هستی. قربانت، سلامت باشین. قربانت جان، چند سال میشه که قصاب است؟ ما خود پدر قصاب هستیم دیگه، تقریبا 25 سال میشه دم کار سخی قصابی میکنیم. دی نزدیکا دیگه نه بخیر دید، قربانم نزدیک است، آمادگی ها رو دیگه کمر بسته کو بخیر دیگه. والا فکر نکنم این سال چیزی باشه. نه مطمئن باش که 4 5 کیلو گوشت سودا نمیکنیم. بیکاری فروشش است، یکی هم می قصابیش است. چطور است این دو کارهایی که مثلا امو گوسفند یا گاو ذبح میکنن یا قربانی میکنن؟ گوسفند ذبح کردن و پوست کردن و توده کردنش پیش مسلکش کار یک پنج دقیقه است. خب شما رو میبرن مردم کدگام گوسفند گاو ذبح میکنین در ایامی یا نه؟ بله صاحب، به هر سال به در همی کاربارم از روزی دی که قصاب میگه کلچه میخوره اینیم کلچهش از قربانی. ما از همون خاطر پیشتر برات گفتم که اینه بخیر دید قربان نزدیک است. واقعیت واقعیت، بیا خدا مهربان است، ببینیم چی میشه. هم در خیر و برکتش شامل میشین، هم ویدر هم خورما هم سا. بله صاحب، واقعیت هم اونطور است، واقعیت. بله بله. چطور از کاربارتان در این شب و روز زندگی چطور میگذره؟ بر ما یکم گپک های دلتان قصه کنید. و حالا دیگه بعد چی بگیم، بعد کاربار نیست. واقعا در کل روز 4 5 کیلو گوشت زیاد سودا نمیتونیم. کرای دکان کنیم، کرای برق کنیم، کرای او کنیم، کرای شاگرد کنیم، چی کنیم؟ او بده کرای متسکل، تیل متسکل ما نمیشه دیگه، خدا خودش بهتر میفهمه دیگه. کرای دکان ها چقدر از دهی ساعت؟ دکان 4000 است، 5000 است، 3000 است. خب مقصد کرای دکان تا پورا نمیتونیم نمیشه او روز. اما بازار قسمی که دیده میشه نام خدا، خوب یک بازار است که جمع جوش زیادتر است، مردم زیاد دیده میشه. چطور که کاروبار او قدر نیست؟ وقت بازار جمع جوش است، بازار بیربار است، ولی جیب مردم خالی است. جیب مردم که پر باشه والا هر چیز عوض میکنه. مردم افغانستان اگه 100 افغانی پیدا کنه 90 رو پیش خرج میکنه، 10 افغانیش ذخیره میکنه، ولی حالا که 100 افغانی نیست چی را مصرف کنه برادرم؟ راست میگن، بیشتر کسا شاید یک دکان جور کرده باشن، اما رنگ رخ و بازار را جور کردن، اما فروش کمتر است. خب بسیار خوش شدیم دیگه از دیدن شما. آمدیم به ایسای کارت سخی در این چارایی، گفتیم اول هموطنا را بگیریم، ببینیم که از گپای دلشان با خبر شد. چای برتان جور کردم، میتونین بشینین یک چای بخورین. به خدا پیش قصاب خوادم بیا میگه یک جیگر. اگر روز می بود هزار دفعه بچش ما این برتان شوخی کردم. بیا خیر باشه یار، زنده و صحبت باقی. صحبت باقی، قربانت، سلامت باشین. بخیر باشه، با عزت باشین. خب دوستای عزیز، پیشتر میریم و شما در بازار میبینین که هنوزم کم و بیش بیروبارک است. ما در گزارشات خود 10 دقیقه وقت داریم و ببینیم که در کجا رسیدیم. صحبت ها خود جریان داره. چند قدم دیگه هم میخواییم پیش بریم. یک تصویر میخواییم از این قسمت سرک طرف گردنی کارت سخی گفته میشه رفته. این سرک در چند سال آخر جور شده که خیلی سهولت ها به مردم ما آورده، رابندی ها کمتر شده و مردم ما میتونن از این را استفاده خیلی خوب کنن، بتونن خود به ساعت شارنه و چارایی برکی و این منطقه زودتر برسانن. به هر حال ببینیم که کدام دوست دیگه ما را میتونیم پیدا کنیم و همراه ما چند کلام داشته باشن، صحبت کنن. قدم زدن هم دمی شار بازار یک لذت خاص داره، مخصوصا از طرف شب یک حال هوای بر آدم میبخشه که کاملا آدم آرام میشه، چون از طرف روز معمولا گرمی میباشه و گرمی خیلی زیاد هم است دیگه. گشت و گذار در ساعات مختلف شهر کابل بسیار مشکل است. اگر با طرف شب باز کاملا گفتیم دوستای ما انگلیسی دانا ریلکس میشه، کاملا راحت آرام میشه. فکر میکنم که صحبت ها هم وقتش تمام است. از شما هم تشکری میکنیم که تا این لحظات گزارش ما رو تعقیب کردین و منتظر شبهای بعدی هم باشین. انشالله گزارشات از ساعات مختلف شهر کابل براتون آماده میسازیم. از دعای خیرتون ما را فراموش نکنید. یو ځل بیا خره خلاص لیدونکو د فیصل اعظم خاصه گزارش چې یو ځای مو سره وکړه، اوس دوی یو لنډه دمه اخلو. له دمې نه وروسته ناتخوانی له هیره مباسي.
یا زل بیا خراغ لاس لیدون کو لکه څنګه چې مې د خبرونه په سر کې یادونه وکولا لمون سره په خبرونه کې خایسته غږی قاری صاحبان او یو خایسته غږی نات خوان لمون سره په خبرونه کې دي. قاری صاحب منصور او ورسره عبدالرحمن رحمانی لمون سره په خبرونه کې دي. راځي چې زمونږ نننۍ خبرونه د قران عظیم شان په څو مبارکو آیاتونو چې د قاری صاحب منصور لخوا به مونږ تاسو ته تلاوت شي پیل کړو. قاری صاحب مهرباني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون صدق الله مولانا العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله رب العالمين جزاک الله خیرم قاری صاحب ډیر مزیدار تلاوت او خیر یوسی قاری صاحب عبدالرحمن کول شي چلی دونکو سره سلام علیکم ولر بیا موږ خپل پختنی پایل کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په اول سر کې باوري صاحب تاسو ته او ټول هغه قدرمن لیدونکو چې دغه شیبه مونږه د آریانا نړیواله تلویزیون څخه ننداره کوي ډیره مننه چې خبرونه کې مو لمونږ سره برخه واخیستله البته راغلی قاری صاحب البته رحماني صاحب تاسې لکم یعنی څو نموده کېږي چې تاسې نعتخواني کوئ او غږ مو ډیر ماشاءالله ښایسته ده تقریبا زما خو یو 15 کاله کېږي غالبا چې دغه نعتخواني کوم دغه د انګیزه لکه مشه چې تاسو باید یو نعتخوان اوسو یا څوک در باندې پوه شو چې تاسې ښایسته غږ لرئ یا خپله مو ځانو پیژنده په اول ځل کې واقعیت هم چې زه هلته د کلي جومات و نور هلته نو قاری صاحب راسره و دی راته یو نعت لیکلی و نو هغه ما وویله هغه مې چې څنګه وویله نو هغه خلکو خوښه کړه او زه یې تشویق کړم واقعیت ډېر ښه چې په همدغه برخه کې زه خپل هغه مخې ته ویسم اوس شکر الحمدلله همدغه روان نور نعتونه وایو ډېره ښه ده انشاءالله چې نور موافقه اوسئ قاری صاحب منصور تاسو حافظم یاستئ د دې په باره کې لیدونکو ته معلومات ورکړئ چې څومره موده کې مو قرآن عظیم شان مکمل حفظ کړو باوري صاحب اول خو تاسو ته تا بیا معززو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو او په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع وطن ولري نو الحمدلله ما خو خپله حفظ چې مې تکمیل کړو څه د پاسه 2 کاله نو په جامعة العمریا مدرسه کې مې حفظ تکمیل کړو نو بیا بعد د هغې نه څه دور مې وکړو داسې یو څو میاشتې نو بعد د هغې نه بس نو سږ کال یم اوس په څه شي باندې بوخت استئ اوس خو فی الحال الحمدلله کتابونه وایم ښه یعنې هغه غټه دوره چې ورته وایي هماغه مې شروع کړې نه فی الحال د درجه کې یو ښه درجه کتابونه وایي ډېره ښه ده قاری صاحب د یو حافظ لپاره څومره موده مناسبه ده تر څو وکولی شي چې حفظ په مکمله توګه ترسره کړي والا هغه نو د حفظ د ذهن پورې ده بعضې الحمدلله حافظان دي چې حتی ما داسې حافظان لیدلي دي چې شپږ میاشتې کې یاد کړي او داسې حافظان شته دی چې یو کال کې 2 کال کې داسې حافظان هم شته دی چې 15 کالو کې یاد کړي نو دا نو ذهن تاسو وایئ چې د چا ذهن ښه تیز او آرام یې هغه زر کولی شي چې کوشش پورې هم خبره ده او تاسو یعنی دغه حافظه چې کله مو چې د قرآن عظیم شان حفظ ترسره کو دغه د حافظې د ښه والي لپاره م کوم خواړه استفاده کول وچه میوه به مو حتما بادام به مو ډېر خوړل والا نو طبعاً چې څوک ښه خوراک وکړي او نن سبا چې مثال څوک ښه خوراک هم وکړي حافظې دپاره بعض خوراک ډېر قوي دی لکه همدا بادام شو دا
چارمغز شو شاد شو داغ اصلی شادونه او شودی شو دا شان فی دا چې څوک ذهنی آرام یور سره الحمدلله دي رحمانی صاحب تاسو کورنۍ پاړه وې کور کې څو نفر یې او څوک مو کور کې ډیر تشویقی باوری صاحب مونږ خو کور کې زیما او دورونه مې نور دي او پلار جانه مې ده هم داسې خویندې مې دي نور کور کې واقعتا تشویقول شته واقعت تشویقی ټول دو خصوصا د کور خو تشویقی خو خصوصا دوستان او ملګری هغه ډیر ما تشویقی په دې ارسه کې تاسو حتمن په یگان په دورې چې مثلا په مسجدونو کې یگان ختمونه د قران عظیم شان پروژه کې خصوصا ډیر ختمونه د قران عظیم شان خپل ونډه اخلي ناتواني کوي بشک او ونډه اخلاقي کې ناتواني کوي او دغه ناتواني سره شوق شوق او علاقه کوم ځای څخه پیدا کیږي که یو نفر وغواړي مثلا زه وغواړم نات وایم زه باید څه ویژګي ولرم یا څه خصوصیات ولرم چې یو ښه ناتخوان اوسم دا ناتخواني چې ده د آواز پورې ده اړه لري چې باید یو ناتخوان باید د یو ښه ښایسته خوږ آواز ولري او د غږ د ښهوالي لپاره کوم کارونه ضرور دي که دا طبیعي خدای پاک چاته استعداد ورکوي بس دا استعداد چې ده هغه طبیعي ده داسې ده چې استعداد الله پاک هر چاته استعداد ورکړی ده هر څه خو بعض انسانان داسې دي چې خپل استعداد پټې ساتلي او بعض انسانان داسې دي چې خپل استعداد ښکاره کوي او پوه شوي دي هغه ظاهري خلکو ته او یعنی داسې کوم تاسو کوم د ناتخوانۍ کورس او چېرته مسلکي درس نه درلوستی نه دا مې د خپل استعداد الله راکړی ده بس ډېره ښه ده لیدونکو تاسو ته شام خپرونه د آریانا تلویزیون څخه ګورئ په دوهمه برخه کې به رحماني صاحب موږ او تاسو ته یو ښایسته نات ووایي انشاءالله چې موږ او تاسو به ترېنه خوند واخلو قاری صاحب تاسو په کور کې څوک ډېر تشویقی او څوک مو ډېر د آواز او د لهجې علاقمند ده الحمدلله والد صاحب او مور مې ډېر تشویقی درسو ته او بل زما مشر ورور دی رحیم ګل او بیا ورپسې میوند ده نو دیو مې ډېر تشویقی نو مالک ومک او هر څه چې دغې نو راسره درېږي هر سخته کې او الله تعالی دې راته ژوندي لري او همداسې شانتې نورونه مې قاری صاحب کوم ځانګړنې باید یو حافظ ولری حافظ د قران چې یو ښه حافظ د قران ووسی نو چې هغه حافظ ځانګړی دا دی چې څوک غواړي ښه حفظ مثال یې قوي قران کریم ښه قوي یاد کړي که نه نو هغه کوشش پورې م ده بل باید هر حافظ چې ده تقوا وکړي پرهیزګاري وکړي د ناروا او د ناوړه کارونو څخه ډډه وکړي ډېره نو او خپل درسونه خپل هر څه د دغه سره پابند اوسي ډیره ښه ده او تاسو حتمن د دې تر څنګ چې مدرسه م لوستې ده مخکې مو ویلی مکتب م ویلی ده کم نه ده ویلی هو الحمدلله نو مکتب مې دولسمه پورې ویلی ده ډیره ښه ده نو چې کله مکتب نه فراغت مې مو نو په هماغې وخت کې زما د حفظ طرفندي م وه ښه ډیره ښه ده قاري صاحب دغه ګردان یا په عامه اصطلاح چې ورته تکرار وایي دغه څومره مهمه ده د یو حافظ لپاره نو دا چې قرآن کریم خو یو معجز کتاب ده که نه بدون شک نو دا چې تکرار نه کوي که نه نو دا بیا هېرېږي نو دې دپاره ضرور خامخا ورځ کې یوه سپاره تکرار مهمه ده ګردان ځکه چې هم به دې تلاوت وشي او هم به تکرار دې وشي او تاسو چې کله په سر کې قرآن شریف یعنی حفظم شروع کاوه له پیل نه م شروع کړه له الف لام میم نه که له مایتسالون له آخر نه م شروع کوله نه مونږ چې کله شروع وکړله باوري صاحب د آخر څخه م شروع معمول هم همدا ده چې اول باید د لوی واړه سورتونه یاد شي بلکل هغه په دې خاطر چې آخري سورتونه یو لنډ هم دي بل آسان هم دي چې بل حافظ دا یادوي نو دې سره بلد شي حافظ یې ورسره او په سر کې څونه ویلې یو سورت هم ویلې دوه آیات هم ویلې درې آیات هم ویلې والله نو اول سر کې چې مونږ شروع نو مونږ ته زمونږ استادان اول استاد مې چې د حفظ و فضل کریم حقمل صاحب نو الله تعالی دې په عمر کې ورته برکت واچوي او دویم استاد چې مې و بیا هغې سره چې مې تکمیل کړو هدایت الله جان صافیه و عمریه مدرسه کې ډېر ښه او بیا دور چې مې وکړو قاری صاحب عبدالوارث سره مې و هم دور وکړو الله تعالی دې د دې په عمرونو کې برکت واشي نو اول ځل چې ما شروع کړو په رحمانیه مدرسه کې مې قاری صاحب فضل کریم استاد مو
نو درې درې آیاتونه راکړه بیخي ابتدایي چیرې شروع کوله ډېره ښه ده. او رحماني صاحب، تاسې به مکتب هم ویلی ده، دې تر څنګ چې نعتخواني کوئ مکتب هم لوستی ده، او تاسو دواړو قرابت څه شی ده، یعنې د یو بل څه کېږئ؟ باری صاحب، واقعیت هم چې ما مکتب لوستی ده تر دولسم ټولګي پورې، او دا قاري صاحب منصور احمد چې ده، دا مې واقعیت دمغه کوچنیوالی ملګری مې ده، تر دې دمه پورې سره ولاړ دی، نور خوشحاله یم. او ارتباطات هم څنګه دي؟ یو بل سره صمیمي یاست؟ یګان ډېر صمیمي واقعیت، او بیسټ فرینډ مې ده. بیسټ فرینډ ده، انګلیسي باندې ماتمن پوهېږي، نه ډېره ښه ده. او کله کله یو بل سره جنګ هم کوئ، ټوکې ټکال هم کوئ؟ جنګ خو نه کوو، خو کله کله زه یې پازوم، زه یې پازوم، خو دا مې نشي پازوم. قاری صاحب څه وایي؟ نه همداسې څنګه ته بیا ورته لیاس کوې؟ لیاس کوې، ډېره حوصله لري، خدای ورته ډېره حوصله ورکړې. لیاس مه کوه، ته مې یګان خبره کوه نو والا نو ملګری ده. ښه، ملګرتیا کې دا خبرې دي. قاری صاحب، تاسې مخکې وویل چې کور کې مو پلار هم ډېر تشویقې، مور هم تشویقې، تر دې تر څنګ چې مثلا نعتخواني کوئ، کوم بل مصروفیت هم کوئ، کوم بل مصروفیت هم لرئ؟ نو فعلا اوس داسې خاص مصروفیت نشته، اوس د آزاد کارونو کې بوخت یم، او بعضې د ګچکارۍ کې اوس بوخت یم، کله کله پیدا کېږي، خپله غریبي هم کوئ؟ خپله غریبي هم پکې کوو. کله چې مو مکتب خلاص کړ، بیا مو نعتخواني ته مخه کړه؟ لکه له کوچنیوالي څخه مو نعتخواني پیل کړی؟ نه، د مکتب نه مخکې، د کوچنیوالي کې. مکتب کې مو هم نعت یګان د معلم په ورځ باندې، د ښوونکي ورځ باندې، یعنې نورو پروګرامونو کې مو نعتخواني کوله؟ نه نه. ښه، بیا دا د یعنې مدرسو ته مخکړی او مساجدو ته؟ ډېره ښه ده. څنګه هم خوښه ده چې یو دمه واخلو، د مې نه وروسته دغه خبرو ته ادامه ورکړو. قدرمن لیدونکو، تاسو یوه لنډه دمه واخلئ، له دمې نه وروسته بیرته راوګرځئ. قاري صاحب، البته رحماني صاحب، به موږ او تاسو ته یو ښایسته نعت وړاندې کړي. یو ځل بیا ښه راغلاست لیدونکو. لکه څنګه چې مې د وقفې څخه مخکې وویلې، اوس به موږ البته تخلص رحیمی صاحب ده، یو څو وارې مې رحماني صاحب وویل، ښه ده چې متوجه یې کړلم. له رحیمی صاحب څخه به یو نعت شریف واورو، او راځئ چې ورته غوږ شو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمنت بالله صدق الله العظيم. ساتم تل بد هر غم په دواړو سترګو، د زړه کور کې ای سنم په دواړو سترګو، د کمال حول جمال ډک دی یارا، ړوند شم کنه منم په دواړو سترګو، کد خاور سوک د خاړ غرون راوړي، سلائی بیکړم هم په دواړو سترګو، خوګمی نک دی خوګ پیغمبارا، دای منظور می هر ستم په دواړو سترګو، چاچ کھڑے پری دیدن داستاد دربی، خکل بیستار گے کھڑا مسم پو دوارو سترگو، حغلو یا سخت و رزم خواکی پری دا، زنک ملیم در تگرم پو دوارو سترگو، پو آسمان کی زیرے کی گچے رنا رازی، مصطفیٰ رازی، مصطفیٰ رازی، پو آسمان کی زیرے کی گچے رنا رازی، مصطفیٰ رازی، مصطفیٰ رازی، مصطفیٰ رازی، مصطفیٰ رازی، پمکہ کے پیدا کی گیا و یتیم، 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 پ
په مکه کې پیدا کیږي یو یتیم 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 دا یتیم بچی د زوی د عبدالله رازی مصطفی رازی مصطفی رازی دا یتیم بچی زوی د عبدالله رازی مصطفی رازی مصطفی رازی په اسمان کې زیری کیږي چې رڼا رازی مصطفی رازی مصطفی رازی کافران بنا بودیگی په خروار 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 کافران بنا بودیگی په خروار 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 غږ به خوږ د لا اله الا الله رازی مصطفی رازی مصطفی رازی غږ به خوږ د لا اله الا الله رازی مصطفی رازی مصطفی رازی په اسمان کې زیری کیږي چې رڼا رازی مصطفی رازی مصطفی رازی دا یتیم بټول بوتان کړي را نسکور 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 دا یتیم بټول بوتان کړي را نسکور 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 زنزلا بد قصرونو د کسرا رازی مصطفی رازی مصطفی رازی زنزلا بد قصرونو د کسرا رازی مصطفی رازی مصطفی رازی په اسمان کې زیری کیږي چې رڼا رازی مصطفی رازی مصطفی رازی نعت بوای قریشی د پاک رسول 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 نعت بوای قریشی د پاک رسول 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 زمزم بد شیرونو هر خوا رازی مصطفی رازی مصطفی رازی زمزم بد شعرونو هر خوا رازی مصطفی رازی مصطفی رازی په اسمان کې زیری کیږي چې رڼا رازی مصطفی رازی مصطفی رازی مصطفی رازی مصطفی رازی جزاک الله جزاک الله خیرن قاری صاحب نام خدا د دې غږ سره دا غږ مو کوم ځای کړی قاری صاحب دا بس طبیعي استعداد ډېر ښه ده قاری صاحب منصوره البته رحیمی صاحب قاری صاحب منصوره تاسو هم د رحیمی صاحب نعتونه کله اورئ والا د دې خو لایف هم اوري توخه ښه همیشه موږ سره ما سره یي په مجلسونو کې بیا دواړه حتمن مساجدو کې چې دورې یا د فراغت مجلسونه یي د قاری صاحبانو د لویې دورې فراغت مجلسونه تاسو دواړه به حتمن یو ځای ځئ نو یو ځای ځو ښه ډېره ښه ده د مکتب په اړه مو ووایئ رحیمی صاحب چې کومې خاطرې لرئ ډېرې جالبه خاطرې چې تاسې اوس هم یادوئ او په تاسو خوشحالوي او په شونډو مو خندا راولئ د مکتب په اړه مو ووایئ واقعت د مکتب خو هره ورځ یې خاطرې بدون له شکه خصوصا دا درې کالنۍ اخر دا ډېر ښه داسې کومه خاطره مو په ذهن کې شته ده چې ډېره جالبه اوسي تاسو لپاره خاطرې زیاتې دي خو اوس یې ویل ښه نه دي ښه لکه چې قاری صاحب سره به کومه خاطره ده ښه قاری صاحب تاسو څنګه داسې جالبه خاطرې نه لرئ چې موږ اولیدونکو سره یو ځای کوي خو داسې خاص خاطرې نه لرو د مکتب او دا همدا مهمه د رحیمی صاحب د مکتب هر ورځ هغه به بېله خاطرې په مکتب کې څنګه وایي لایقه ولئ که ضعیفه ولئ او که متوسط وایي نه ډېر لایق و نه ډېر ضعیف ښه متوسط وایي او قاری صاحب ته څنګه والا زم الحمدلله خون برابر ما زکه شالته مونږه د مدرسې درسونه مو سره
څنګه قاری صاحب لایق واقعا کا متوسط و خو متوسط نه ښه دوړ یعنی متوسط کې ولای ښه ډیر ښه ځان نشي وس دیګا ولای او له خیر سره څه هیله لري چې عالی تحصیلات وکوي لسانس دوره تر سره کوي کنه او که غواړي چې تر سره کوي په کومه رشته کې مو علاقه ده زما خو رښتیا وایم ما بعد مکتب یو خصوصي پانتون کې درسونه پیل کړی وو د کمپیوټر ساینس په برخه کې ډېره ښه نو یو سمستر مې وویل بعد د هغې نه څه مشکلات پیدا شو اقتصادي نور هغه مې پرېښود واقعت انشاءالله چې بیا درته زمینه خدای برابره کړي او بیا یې د پلان لرم دوره له خیر ترسره کړي کمپیوټر ساینس به وایي له خیر قاری صاحب ته څنګه دا پلان لري چې له خیره د لویې دورې تر څنګ یا د کتابونو د ویلو تر څنګ لسانس هم وکړي والا نو ګورو به انشاءالله داسې امید خو لرو او که وی وایي کومه رشته به ووایي چه وای منو بعد دامن اتیده شم دا حقوق رشته بود خا حقوق یا شریعت یا شریعت تا سال پاره بفکر کنم شریعت تنو بیا بهتره ایت که تیره هم دی برخه که زدکر کوی قاری صاحب لملگرو نه چه کلا تا سر مخکی تا سر چی شای وای یعنی کلا چه تا سر گوری وای روحی اخلی کنه دای تا سر دی چه دیش سپاری د قرآن زی مشان نو حفظ کر وای تا سر وای نه چه دا او وای تا سر چه وای والا چې هغې ته خو زما دا وینا ده چې هغې هم باید همیش کوشش وکړي د دین په لاره کې د الله تعالی په لاره کې همیش خپل پنځه وخته مانځه ته حاضر شي نور هم داسې دیني مسایلو کې باید هغې ډېر جستجو توجه وکړي او بل نو خامخا زما متدا دغه دی چې قرآن کریم باید حفظ کړي او سره د تفسیر سره ووایي نور کتابونه وای دینی علوم او وای تاسو ته چه وای یعنی تاسو تشویقی چې کلم ګوري قاری صاحب تاسو حفظ ته ځئ یا کله په لاره کې تاسو الحمدلله زما هر یو ملګری چې مې ګوري نو ډېر مې تشویقی ډېره ښه ده ډېره ښه ده رحماني صاحب دغه د اوسنۍ ټولنې کې دغه علم ته یا درس ته علاقه څومره دی تاسو په اند خصوصا بیا البته دیني علومو ته څومره علاقه ده ناتخواني ته خلک څومره علاقه لري چې وایي وري یا خپله یې وایي اوس خو د دیني علومو واقعت علاقه ډېره زیاته شوې دی او اخر کې خصوصا د دې بعد د فتحې نه چې نوی حکومت چې راغلی ده نو دې سره د خلکو مینه له علومو دیني سره ډېره زیاته شوې ده واقعت او خلک څنګه ناتخواني لپاره یعنی راځي درس وایي تاسو څوک لیدلي چې مسجد ته ځئ او تاسو هم داسې پلان لرئ چې په راتلونکي کې دغه ناتخواني چې اوس وایي یو طبیعي استعداد لرم دا داسې علمي زده کوي وی وایي زه هم داسې یو پلان لرم خیر چې علمي وایي او خلک څنګه علاقه لري چې راشي وی وایي علاقه لري هو علاقه خلک لري خو بعضې ته هغه استعداد نه لري علاقه ورته لري خو استعداد نه لري او قاری صاحب تاسو چې کله حافظان ملګري ګوري په مدرسه کې یا په مسجد کې هغوی څنګه دغه تاثیر څونه په ژوند باندې حفظ اچولی ده او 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 دغه په ټولنه کې دغه د حافظانو چې کله مثلا ټولنه کې یو قرات کوي البته په مسجد کې او خلک ناسي د ټولنې خلک ناسي څومره په هغوی باندې تاثیر لري والا نو چې کله یو حافظ ودرېږي یا تلاوت وکړي یا داسې وي چې د عقل نه یو څوک حافظ شوی یو طالب العلم چې هغه کله مجلس کې تلاوت وکړي نو په ټولو کلیوالان یې ډېر خوشحالي تاثیر ډېر پرې غورځوي او بل کلیوالان هم ډېر خوشحاله بالخصوصا والدینو ته ډېر هغوی بیا مجبورېږي چې خپل اولادونه را ولېږي مسجد ته بالکل دا مجبورېږي له یوې لنډې دمې وروسته به رحیمي صاحب څخه یو بل ناتم واورو خو اوس به یوه لنډه دمه واخلو قدرمن لیدونکو تاسو یوه لنډه دمه واخلئ چېرته موځئ له موږ سره پات شئ د رحیمي صاحب یو نات پاتې ده یو ځل بیا ښه راغلاست لیدونکو له وقفې نه مې مخکې وویلې چې قاری صاحب به موږ او تاسو ته یو بل نات هم ووایي قاری صاحب مهرباني البته رحیمي صاحب لے بنائی بش مزو داستان عشقا کھڑے دلے می دزڑا داستان عشقا چپ زڑکے یہ درد ناد یار نا بی اوخ کی نزی پلی مو داستان عشقا وچون تھا پسے لگا مجاڑی مینکھڑی دو ہوت گرا داستان عشقا
حیوانات او نباتات پو جدائی کی شپا او رزبا جڑی دو داستا لعشقا ستال مخرب ودا ندا دنیا کڑا یا محبوب دا هر داستا لعشقا زمون سیف چل گزیوال رب نرازیام ستا وطن می ولی دا داستا لعشقا تا تا دعا کڑے دے پاک نبی سردارا سمرا کولی خکاری و مدینہ خارا تا تا دعا کڑے دا پاک نبی سردارا سمرا کولی خکاری و مدینہ خارا سمرا کولی خکاری و مدینہ خارا د پاک رسولا د ہجرت کوری د هر عاشق د زړه ټکوري د پاک رسولا د هجرت کوري د هر عاشق د زړه ټکوري د هر مسلم د زړه مرهمیت پرهارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا تا تا دعا کړی د پاک نبی سردارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا پتا کشینا گمبت زلیگی د هر چا زړه کې او ښه لګېږي پتا کشینا گمبت زلیگی د هر چا زړه کې او ښه لګېږي د انواراتو همیشه وی پرې قطارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا تا تا دعا کړی د پاک نبی سردارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا هر یو مینار دی د عرش مینار دی همیشه دلتا یو نو بهار دی هر یو مینار دی د عرش مینار دی همیشه دلتا یو نو بهار دی هر چا تخکاری کناری د هر دیارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا تا تا دعا کړی د پاک نبی سردارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا پتا کی لویا او مقبره دا جنت بقی دی که منظره دا پتا کی لویا او مقبره دا جنت بقی دی که منظره دا مینس کی اخکاری دو عثمان صاحب مزارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا تا تا دعا کړی د پاک نبی سردارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا سمرا کولی ښکاري و مدینه خارا جزاک الله خیر جزاک الله ماشاءالله ډیر ښایسته غږ لري قاری صاحب څومره چې قاری صاحب د غږ توصیف او صفت وکړو بیا هم کمه ده قاری صاحب دغه د غږ دغه غږ مو ډیر ښه خلک نیسي د دغه په راس چش کې د داسې یو رقم څه ورته وایي مرګیګکان ډیر ښه ځئ
د دې راز نشم وایلی والا نشم وایلی ښه ډېره ښه ده. قاری صاحب، له ورزش سره مو علاقه څنګه ده؟ ورزش هم کوئ، لوبې کوئ که نه؟ ورزش سره عموماً علاقه مې شته ده، خصوصاً کرکټ. ښه، کرکټ کوئ؟ بیا کرکټ کې څه شی یاستئ؟ کرکټ کې بیټسمن یاستئ؟ بیټسمن او یو ښه فیلډر. ښه، ښه فیلډر. بیټسمن دی نو؟ بیټسمن، یو ښه بیټسمن او یو ښه فیلډر. آل راونډر نو؟ نه، راونډر نه یم، بالینګ نشم ورسره کولی. ښه، یوازې یو بیټنګ ورسره کولی شم. که څنګه که دلته کوم بیټ و بال واخلو لوبه شروع کړو کولی شئ؟ ولې نه. ښه، او قاری صاحب ته څنګه لوبو سره علاقه لرې؟ والله لرم، خو وخت نه پیدا کېږي. وخت که وکوئ کوم وخت کې بیکاري یا جمعې ورځ وي، مدرسې ته درسونو ته ولاړ نشئ؟ داسې بیا ملګرو سره که چېرته برابر شو، ښه، نو تفریح وکړو، بیا لاړ شو په چکر، بیا همدا کرکټ کوو. ښه، کرکټ. زه خبر شوم چې تاسو په لامبو وهلو کې ډېر مهارت لرئ، د دې په اړه ووایئ. یاره، لامبو وهلو کې خو بس دومره خاص مهارت هم نه لرو، خو خاص دی پکې. په څو متره اوبو کې لامبلی شئ؟ یاره، نو هغه نو چې څومره ډېر مشکل، تاسو ته مشکل نشته ده. دغه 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 د یو لامبوزان لپاره، البته تاسو قاری میاستئ، خو ده چې وم ویلې چې مثلا لامبو وهلی شئ، خو ده چې لیدونکي پوه شي د یو لامبوزان لپاره مثلا کوم مهارتونه ډېر مهم دي چې هغه یې ترسره کړي، تر څو مثلا هغه نوي کسان چې څوک وي، هغوی چې لامبو وهي، کله چې یو دوه درې لاسه واچوي، لږ مخکې ولاړ شي، هغوی بیا ډوبېږي، غرقېږي په اوبو کې. تاسو څنګه دغه چا چې زده ده، دوی څنګه نه غرقېږي؟ دا نو ما رحیمی صاحب هم آواز دی، نو دې ته موږ نه ډېره بهتره پته ده. ښه، رحیمی صاحب څه وایي؟ تاسو هم لامبو کې خاص دی؟ موږ هم ګزاره کوو. ښه، هغه ځان اوبو نه ایستلی شو. تاسو اوبو نه ایستلی شو؟ او د لامبوزان لپاره کومې ځانګړتیاوې یعنی چې په نظر کې ونیسي چې لاس باید ډېر ووهي؟ پښه باید ښه سا ولري. ښه سا باید ولري. ښه سا باید ولري چې سای تنګه نشي، ځکه اوبه دي او که نه یو وارې ورخطا شي، غرق شي، خدای نخواسته. ښه، او نور له خیر سره، په راتلونکي کې تاسو هیلې او ارمانونه او پلانونه څه دي چې څه وکوئ او څه رقم خپلو هیوادوالو ته خدمت وکوئ؟ په راتلونکي کې زه امید لرم چې خپل د لیسانس په برخه کې خپل تحصیل اول ورسوم، او بیا خپل دغه ناتخواني چې ده دغه خلکو دا ادامه ورکړو، خلکو ته دغه د لارې خدمت وکړی شي. ډېره ښه ده. له اشپزي سره څنګه یاستئ؟ اشپزي سره خو ښه یمه، ډېر ښه یم. کور کې هغه وخت اشپزي کوي؟ ډېر کوم. ښه، څه شی ښه پخوای شي؟ قابلي ښه پخوای شم، چې بیا ورځ میلمانه شو. ولې نه. قاری صاحب، کله د رحماني رحیمي صاحب له لاس نه څه شی چې پخ کړي تاسو خوړلي دي؟ ولې نه، همچنان همدا څنګه چې یادوري وکړه، دا قابلي ماشاءالله ډېر مهارت پکې لري. ښه، قاری صاحب ولاک خو داسې غلی څکه ځان دې ډېر غلی نه ده نیولی رحیمي صاحب. ښه، خبرونه نه اوس ونه وایي چې لیدونکي ګوري، اوس غره چې ځان هم داسې جم ونیسم. قاری صاحب چې زه پېژنم، قاری صاحب ډېر یو شوخ طبیعته انسان هم ده، د ډېر تر څنګ چې حفظ هم کوي، مدرسې ته به هم ته البته مکتب هم لوسته د دې تر څنګ، او څو کاره یو ځای کول چې دا ډېر مشکله کارونه دي، او تر دې تر څنګ ډېر ښه هم داسې پوره شوخ هم ده. شوخ دی او دلته ځان غلی نیولی ده، خوانه ده ځکه. د دې شوخیانو په اړه ووایئ رحیمي صاحب، چې قاری صاحب ډېر ملګرو څنګ کې چې ډېرې شوخي کوي، که کور کې تاسو معلومات لرې ډېر شوخ ده؟ دا ملګرو څنګ کې چې لږ شوخي کوي. ښه، کمه تم شوخي کوي. ښه، ډېره ښه ده. او که بیا له خیره سره راشو تاسو کور ته، تاسو به له خیره موږ ته څه شی بیا پاخه کوي؟ څه چې قابلی پخ قابلی بدر ته پخ کو پخ ولې شو خا یو قابلی پخ کا زما ولې نه تاسو پرونه چم تو کون کې درزو ولې نه صحیح ده شکه راشه خا خا ډیر خا ده راځي چې په اخره کې اول خو تاسو نه ډیره مننه وکم پس چې پرونه تر اغلې ډیر خاصه ناتونه مو ډیر خاصه غږ لري ان شاء الله چې همدې دوام ورکي او موافقه وسی قاری صاحب تاسو هم ماشاء الله ډیر خاصه غږ لري همدې ان شاء الله چې دوام ورکي تر څو چې غټه دوره پایته ورسوي تاسو ځوانانو ته مشخصا څه پیغام لري څه وینا ورته لري د اریانا تلویزیون کمرې ستاسو په خدمت کې دي ځوانانو ته پیغام دا لرم چې الله پاک هر ځوان ته او هر انسان ته استعداد ورکړی ده نو نر ځوان هغه ځوان دی چې خپل استعداد ښکاره کړي او نمایش کړي ډېره ښه ده یعنې تاسو وایئ چې په خپل استعداد باندې باید کار وکړي باید کار وکړي ډېره ښه ده قاری صاحب تاسو مهرباني زموږ هم همدا ورته پیغام د ځوانانو ته بالخصوصا چې دا قاری صاحبانو ته بالکل او بالخصوصا د نورو ځوانانو ته هم چنان
چې همیش د کوشش وکړي د الله تعالی لاره د دین لاره ته تعقیب کړي او دا دینی علومو کې ځان مصروفه کړي او ځان پوه کړي په علم باندې چې د دنیا او د آخرت ورته پته لګېږي د آخرت څه دغه انجام وي که نه. زما هم دا کوشش ده چې همیشه ځوانانو ته بیل خصوصا د دې عصري ځوانانو ته د نن حال چې تقوا اظهاره کړي او د الله تعالی نه ویریږي د ناوړه کارونو څخه ډډه وکړي. ډېره ښه، ډېره مننه کور موادان چې خپرونه کې مو له موږ سره ونډه واخیستله. کور موادان قدرمن لیدونکو، دا وز موږ نننۍ خپرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړله. تر بلې خپرونه چې زه روح الله باوري یو ځل بیا ستاسو درانه چوپړ ته حاضر کړم، تاسو په لویو بخون کې خدای سپارم. تل دې وي افغانستان.